لفظ ورته استعمال شوی ظالمون هم الظالمون. محترم جنرال صاحب په پاکستان کې زه ډیر بلد یم هلته د سباون صاحب بله سباون صاحب هغه ته ما جواب ورکړه لطفا که په موضوع باندې وغږیږي ځکه بیا بحث بلې خواته ځي موږ نه غواړو چې د بل چا مهرباني زه هم نه غواړم چې بلې خواته بحث وسمه د دې سره هغه ده نو الله جل جلاله چې فرمایي چې دغه خلک کافر دي چې څوک د اسلام نظام او شریعت نه نافذوي په مملکت کې ته څنګه کولی شي چې پاکستان ته یو اسلامي هیواد ووایې دې کې د اسلام څه شی دي ته ماته راوښیه افسوسونه نن موضوع د مونږ چیرته ودرېږه سباونه وروره سباونه وروره دا په کوم کتاب او په کوم حدیث حتی یو عربي مقولې کې راته وښیه چې یو څوک د شین سترګې امریکان د ما انګړ ته راولي ګوره ما درته ویلې چې خپل ځانونه مه سپکوئ مه دې ته ما مجبوره کوئ چې د دغه لنډغرو د دغه د شیطانانو د سی آی ای د جاسوسانو سیر او پوډین بیا درته وباسمه د مونږ هغه ورځې ښې په یاد دي کاڼه نه یو لیوني نه یو چې دغه خلکو د مونږ انګړ ته امریکایان راکوزول دا کوم دین اجازه ورکړې ده ولې د خپل هیواد ناخوالو باندې خبرې نه کوئ ولې په دغه 1.5 میلیون شهیدانو باندې خبرې نه کوئ چې د وحشي امریکایانو الله صاحب شهادت ورسېده دغه 20 کاله ناخوالو اشغال باندې ولې نه خبرې نه کوئ که د جهاد غیرت نه لرئ په افغانستان کې جهاد فرض عین ده چې څوک یې نه کوي بې غیرته ده که د جهاد غیرت نه لرئ که د دې غیرت نه لرئ چې د امریکایانو د ګوډاګۍ ادارې په مقابل کې ودرېږئ لطفا دغه بې غیرتي خو مه کوئ چې امریکایانو ته لابي کوئ د هغوی په جرمونو باندې په دې نامه باندې د پنجابي په نوم د 18 کاله تاسو خپل ولس بمبار نه که د پاکستانی په نامه باندې خپل ملک په باروتو ونه سوځوه سباون نوم دې مو ګوره پیژواک خو یو درواغجنه مزدوره اشغال شوې رسنۍ نوم ده تم د هغه ماته یو خبریال ښکاري د پیژواک اذهان د خلکو بلې خواته نه شي وړی د نن وحشت د هغه مجرمینو په قتل رسول د طالب جان ویاړ ده د مظلوم انتقام له ظالم نه واخیسته قصاص یې ورته وکړه دا د طالب جان ویاړ ده تی په دې نامه له ما نه نسي اخیستلی چې ته په دې بحث راسره کوې چې پاکستان اسلامي هېواد ده که کفري هېڅ تعلق نه ورسره لم نه غواړم چې تبصره پرې باندې وکړم زه د نن ویاړلو طالبانو اتلو غازیانو طالبانو باندې نن در سره خبر کوم چې نن یې داسې افتخار لاسته راوړی ده چې د 8 کسه مظلومو هېوادوالو قاتل هغه مردار کړی ده طالب جان او ویاړ در باندې کوم دغه بیرغ سره چې موږ مینه او محبت لرو د همدې دپاره یې لرو ځکه یې رپوو چې د غرب په ګوډاګیانو باندې ورونه بل سي د امریکا په جاسوسانو ورونه بل سي ځکه دا بیرغ ښکلوی که تاسو یې زغملی سئ که یې نه سئ زغملی چې په دې جرم باندې چې یو چا سره به د دې بیرغ عکس په موبایل کې و د زندان د تورو تنبو شاته تاسو وړی نن راسئ لاس مو خلاص توره مو آزاده ادرس مې هم در کوم لکه نر غوندې رپوم یوازې زه نه په میلیونونه افغانان یې رپوي له تورخمه تر تورغره له بدخشانه تر خوسته پورې په نره دا بیرغ رپوو دا مونږ ویلې د دې بیرغ مونږ پوروړي یو دا پور به ادا کوو په ارګ باندې به یې هم رپوو انشاءالله العزیز تاسو سوځئ تاسو بار بار چې هر خطاب مونږ ته کوئ افغانستان د اسلامي امارت اتلان او غازیان د دې خاورې اصلي وارثان مدافعین دي د مظلومانو غچ اخیستونکي دي که څوک یې مني که یې نه مني زړه دې پړک وچوي سپینه بیرغه پوروړی دی یم په ټول هېواد دې رپوم په 80% خاوره مې رپولی او د مونږ فدایان چې ځي د مونږ فدایان به د سی آی ای مرکز ته ننوتل باګرام ته به ننوتل ګرین ویلج ته به ننوتل صحراباد ته به چې ننوتل
نور متعدد بیسونو د امریکانو ته به چې ننوتل د هغه امریکانو بیسونو ته چې د مونږ بچي به شهادت رسول د مونږ میندې به یې ژړولې د مونږ بچي به شهادت رسول د مونږ کورونه به یې ورانول د وا معتصمات چغې به یې جګولې د مونږ اتلانو او غازیانو په بیسونو کې د دوی په مرکزونو کې د دوی د انسجام په ځایونو کې دا بیرغ رپو د تکبیر ملکوتي اوازونه به یې پکې جګول پوهېږې که نه اورې که نه اورې غږ مې درځي که نه درځي سالم بحث وکوه دا سالم بحث ده نه غواړم چې د طالب یار بل چاته ورکم په نننۍ موضوع باندې به غږېږم نن طالب ما ته افتخار را بخلی نن یو قاتل اعدام کړی ده مردار کړی ده نن د معصومو ماشومانو د وینو بدل اخیستی ده نن یو جابر او ظالم قصاص کړی ده طالب او یار در باندې کوم د تندي ګل مې افتخار در باندې کوم والله العظیم چې د مجاهد د پښو خاورې ځان ته رانجه کړم ملا کمه ده تی ما ته ووایه د اسلام دپاره راوتلی البته نه غواړم چې د پېژوا کې د مزدوري رسنۍ له یو خبریال سره بحث وکړم نه غواړم چې د پېژوا د مزدوري رسنۍ یو خبریال ته شهرت ورکم نه غواړم یو سپي زمري ته ویلي وایي راسه ما سره غېږه ونیسه زمري ورته ویلې چې نه غېږه نه در سره نیسم وایي ګوره بیا به خلک ووایي چې له سپي نه وتښتېدل زمري ورته ویلې دا منم در سره چې په تاریخ کې دا ولیکل چې سپی له زمري سره غېږه ونه نیوله خو دا نه منم چې په تاریخ کې ثبت سي چې سپي او زمري مقابله کول اگر که ته د ما د یو څوک هم نه زه نه غواړم هر افغان سره بحث ته حاضر یم خو د پېژواک د مزدوري رسنۍ له یو ژورنالست سره چې 20 کاله د افغانانو اذهان خراب کړي دي اشغال په مونږ راوستی ده مونږ یې تورستان دنیاوالو ته معرفي کولو د ما ملک د پنجابي په نوم په باروتو باندې وسوځوه مساجد او مدارس یې وران کړل همدغه مزدور رسنۍ ورته فوکس ورکوه نه میدان درنه په سوشل میډیا کې ګټلی د پېژواک د مزدور رسنیو خبریالانو ته د تولونیوز او د شمشاد ته د افغانستان ټولو مزدور رسنیو ته وایم د مونږ وار د انتظار کوئ هېڅکله نه غواړو چې د داسې یو څوک غږ د ما له دې لایف نه جګ سي چې 20 کاله د افغانانو اذهان خراب کړي دي 20 کاله زهر شیندلي دي 20 کاله د ما ولس د پنجابي په نوم باندې په شهادت رسولی اشغال ته اشغال نه ویلی نن د هغه مزدوري دا د تاسو ناکامي ده تاسو مجبوریت ده چې د مونږ لایف ته راځئ ځکه تاسو لیدونکي نه لرئ تاسو فالوور نه لرئ تاسو په دې ملت کې محبت نه لرئ مینه د چا سره نشته انجینر صاحب مهرباني بله صاحب سوال ما است شما نابغه های دین است فعلا الهی لما سبقتنی رو ترجمه کنین بر من یک خو تو بسیار لوداد مستی تو بگو چرا بسیار لوداستی نمیفهمین یک دقیقه صبر کو تو بسیار یک آدم لوداستی بگو چرا در جغرافیای افغانستان بر تو یک خانم پیدا نشد تو رفتی قط یک انگریز یک جرمنی عروسی کردی اگر توی قیوشار می بودی تو حتما با یک افغان عروسی میکردی با یک مسلمان عروسی میکردی ما هیچ وقت بر تو توهین نمیکنیم تو میگی نابغه های دین اول خو ما هیچ وقت تو یک گپ را نزدیم که ما یا قاری صاحب یا انجینر صاحب نابغه دین هستیم نه ما یک بنده عاجز یک مسلمان یک افغان مخاطب تو ستا غږ لرو ته زمونږ غږ لري قاری صاحب زما غږ صحیح ده اوسه ستا غږ صحیح ده زمونږ غږ صحیح ده قاری صاحب زما غږ شته ستا غږ شته زمونږ غږ تا ته نشته قاری صاحب بیا ورته سټوډیو نه وباسئ بیا دریم ځل لپاره به انشاءالله صحیح شي قاری صاحب ته د مونږ غږ نه ورځي ما نه انجینر صاحب خود نابغه دین خطاب کرده نه ما البته من حیث یک مسلمان ذمه‌دار ازی هستم خود را مسئول میدانم
که در برابر اشغال، در برابر شر و فساد، در برابر کوتاه طریقه، در برابر ظالم ها، در برابر جاسوس ها آواز خود را بلند کنم. این به معنای نیست که من نابغه دین هستم، این به معنای نیست که من عالم دین هستم. البته من حیث یک مسلمان حق دارم که از نوامیس خود، از وطن خود، از دین خود دفاع کنم. چی باعث شده که گپ ما سر تو بد میخوره؟ ما دین روزم برات گفتم، ما مسعود از سگ فرانسه خطاب میکنم، ما اتانور جاسوس CIA و KGB خطاب میکنم، ما کسانی را که در آغوش امریکا زندگی خود را تیر میکرد آن را خائن خطاب میکنم. کسانی که با $10,000 ناموس و ایمان خود را فروختن آن را جاسوس و خائن خطاب میکنم. ما جرم را چی کردیم که گپ ما سر تو بد تاثیر میکنه؟ ما نگویم که مسعود خائن بود، ما گپ را نزدم که کابل را به کنواله بدل کردن. ما با کسان خلاف کسان صحبت نکنم که در دهه 90 آرمانها و آرزوهای مردم افغانستان را به دلار و به روبل فروختن. ما نگویم که 600 بال طیاره ما به کابل مبدل شد، ما نگویم که 4000 تانک‌های افغانستان به ویرانه تبدیل شد. من جرم را چی کردیم که گپ ما سر تو بد میخوره؟ لطفاً حقایق را درک کنید. یک آیت قرآن که یاد گرفتی من حیث اوزار استفاده نکن. امیال اگر از تو پرسان کنم کلمه تا یاد نداری، فرایض کلمه را نمیفهمی، وضو را نمیفهمی، به این نمیفهمی که تابستان و زمستان چی رقم استنجا میشه. لطفاً انسانیت را یاد بگی. افغانیت خوب بیازم فروختی، انسان خواستی. تو چی برتری از ما داری؟ البته تو امرای یک کسی عروسی کردی که هیچ تبع افغانستان نیست. تو خود را با او فروختی به خاطر یک پاسپورت. مجبوریتت بود که با یک جرمنی عروسی یا نکاح کنی. ما چون نکاحتان هم شده یا نشده؟ بگو امرای یک تبع جرمنی ازدواج کردی یا نکردی؟ قاری صاحب دمون غاق دلرو غاق دشتا. قاری صاحب دمون غاق شتا تا سره؟ بالکل ستاسې غږ صحیح. دغه مفتی صاحب راغلی د ما ته وایي شما نابغه های دین سوال دارم. اول ما خپله نه د تا له خورې اورېدل نه د انجینر صاحب له خورې چې مونږ نابغهګان یو. البته من حیث افغانان زړه مو درد کوي، دا خپل مسؤلیت او فریضه بولو چې راشو د افغانستان په مشکلاتو له خلکو سره وغږېږو. دی یوه پوښتنه لري، لطفا له ده نه یې واوره قاري صاحب. مهرباني کو نابغه جرمنی. تشکر لطفتان. الهی لما سبقتنی را ترجمه بکنین برما بگوین آیت است یا حدیث؟ کما که پیش برو کما که پس برو، مکمل بگو. درست است؟ درست است. قاری صاحب از سر شروع کو تا با آخر بگو. الهی لما سبقتنی کما که پیش و پشت سرم برو. شهاب لیوال صاحب نمیرم کما که پیش نمیرم. هدفت چیست؟ بله. هدفت چیست؟ جواب میخوام بگویم فقط آیت است یا حدیث؟ خب ما برات میگم. فرایض کلمه را بگویی خب بسیار ساده است. فرایض کلمه سوالت به سوال جواب میتم. ما ببینم که چه علمیت داری، پس از اون وقت تو داخل بحث دینی میشم. علمیت تا میبینم، سند تا میبینم. ما نمیخوایم با کسان صحبت و با یک دقیقه با کسان صحبت کنیم که هیچ پیشینه نداشته باشه. عالم دین استی، فرایض کلمه را بگو چند فرایض است؟
شهاب لیوال بر شما سوال را میکنم. با هیچ کسی متوجه ما گرداننده از لایف هستم، اجازه نمیتونم، با هیچ کسی اجازه نمیتونم. گرداننده لایف من هستم تا که فرایض کلمه را نگوی هیچ وقت با تو اجازه نمیتونم. بگو چه علمیت یعنی های دین را خوب جایی بکنید. چه علمیت داری؟ ما علمیت تصویت میبینم، سویت میبینم. شرمنده ترین لایف برای شما خواهد بود. شما برو دیوانه، یک دقیقه صبر کو فرایض کلمه را. خو یک سوال دیگر دارم، استنجای زمستان و تابستان تعریف کو چی رقم است؟ این علمیتی توست؟ یک پیش و پس میری، ای که حدیث است یا آیات است؟ چی رقم سوال؟ جنرال تا محترم هیله کوم علیک ما تا وقت را کړی. مهرباني. السلام علیکم و رحمت الله حریص صاحب د مونږ غږ تا ته که درځي دغه بحث ته که لږ متوجه شو وروسته پرې تبصره او کلیوال صاحب به ده سره وغږېږي. مبین صاحب زما غږ درځي؟ ستا غږ راځي قاري صاحب، ستا غږ راځي. لطفا که زه په دې مخکې مهرباني زه مخکې د ورور په خبرو یوه خبره هم نه یم پوه شوی چې ده څه وویل. دا ورور زه درته لاند وایم، دی به د سوال درته وکړي. کیدای چې راغی قاري صاحب سوال یې وکړو، مشکل دا و چې تا وانورېده. نابغه های دین مبین انجینر و قاری سعید، اوس خو پکې لیوال صاحب هم راغی. سوال دارم به من جواب بگو که آیت است یا حدیث است. روست وای قاری صاحب روست وای لایفتان شرمنده ترین الله قاری صاحب یا خط شرمنده ترین لایف در تای سبحان الله. کسانی را ما اینجا بالش کشیدیم، شاخش بریدیم که با خود یک چیز خطاب میکرد. تو یک توتلا، یک تابعه خارجی، یک افغانی الاصل انگریز هستی، تو میایی درباره استنجا را تعریف کو. سوال سخت نیست. زما غږ لرئ؟ او غږ دی لرو. مهرباني وکړه قاري صاحب مهرباني یک دقیقه لایف اثر دا بیچارهګۍ وګوره، دا دومره هوښیار سړی دلته مې په مایک قطع کړی، دا داسې داسې کوي. دیوانه شو دي دلته ډېر تا غوندې مونږ دوستم از خاطر جنایات شما دعوت اسلامی را که ما خونیم. یک دقیقه صبر کو. تو یک آدم انگریز جرمنی هستی، تو میایی تو اگر نر میبودی بدرگه یک دقیقه صبر که اگر مرد میبودی با یک خانم افغان عروسی میکدی. برو دیوانه، تو را از افغانستان ای کده شولی تا بخو سوسیال تا بخو پردی تا کو. یعنی مرد فقط در افغانستان، مسلمان در افغانستان است. یعنی خود نه اصلا مسئله ذات است. اشتکای را به دنیا میآوری همش چشم سوز. چرا با یک افغان عروسی نکردی؟ فرق نمیکنه چشم سوز باشه چشم چرا فرق نمیکنه؟ چرا فرق نمیکنه؟ نه باید با یک افغان عروسی. نه بند که مایکی ببندی، بند که یک دقیقه صبر کو دیوانه. کسانی را نسل را به دنیا میاری که همش شون مادر خود رفته باشه، همش انگریز دیگه. این خب باز نمیشه در افغانستان. اسلام مهم است، خود چشم مهم است. بیادر گل نسل را برای ما اینجا اعلان نکن که سبا برای ما مردم په غربت لیوانه ای نشو بچه کاکا. جواب بتین. میتیم برات میتیم. او غږ دی لرو قاری صاحب. زما غږ شته؟ غږ دی شته قاری صاحب. دغه ورور خبرې خو ما یوه هم وانه اورېدې چې ته څه وویل. قاری صاحب دا به اوس راشي. سوال را که پیشتر مطرح کردی یا باز مطرح کن. بسیار زیاد خوب. قاری صاحب محترم، الهی لما سبقتنی ترجمهش بکنین، بعدش بگوین که آیت است یا حدیث. وروره ما دې خبره وانه اورېده، داسې بیا تکرار کوي. الهی لما سبقتنی
ترجمهش بکنین بعدا بگوین آیت است یا حدیث. تاسو د غږ سم نه راځي. دا څه وایي انجینر صاحب؟ دا وایي چې الهي الهي لما سبقتني. دا وایي آیات د حدیث نو ترجمه هم راته وکړه. الهي الهي لما سبقتني كلما سبقتني. لما سبقتني. نو دا خو د قرآن آیت ماته نه معلومیږي. الهي الهي دا خو قرآن کې نشته. دا خو اصلا الهي الهي په عربي لفظ نه ده. صاحب که یو سړی راسي سوال وکړي چې قل ماته حفظ نه ده. نو که یو سړی راشي قاري صاحب ووایي چې قل آیت ده که حدیث ده نو دته به ته څه جواب ورکوې؟ بگذار کالا ما جواب هدفت چیست؟ جنرال صاحب دا کوز که بگذار کالا ما جواب بکنم. جواب ما ای است که ما برو بچهش برو بچه کاکا برو بچه کاکا مبین صاحب تاسو خپل خبرې وکړئ. تاسو فیاض فرید صاحب محترم شما که گفتین الهی تاسو پرېږدئ څه وایي. ای در کتاب عیسویت نوشته شده. ای وقتی که عیسی علیه السلام امینا میگفتن الهی بما سبقتنی، یعنی شما ما را به خدا دعوت میکنیم، به خدا رجوع در قرآن است. من آیت در مورد کسی زودتر در مورد قضاوت کردیم و این ربطی به موضوع ما داره. تو اصلا از بغض و حسادت و کینه پر هستی، استدلال منطقی نداری، فکر منطقی نداری. تو ما را از امو لغات انسانی کار بگیر. بریش و بکلا نمیشه آدم خود مسلمان خطاب بکنه. عقیده وکتوری داعشی داری. لیوال صاحب تاسو ته کزما غږ درځي. لیوال صاحب مبین صاحب تاسو ته کزما غږ درځي. تاسو دا سړی پرېږدئ چې څه وایي. زه په خبره نه یم پوه شوی تر اوسه. لیوال صاحب لطفا مایک د بند قاری صاحب مهرباني وکړئ. د دې مشکل دا ده چې دې سړي غږ تا ته نه درځي. قاری صاحب مهرباني کړه. مشکل اینجاست قاری صاحب محترم که من دیروز دلایف آمده بودم امی محترم مبین در مورد خانم ما به احترامی کرد. خانم ما یک دعوتگر اسلامی هستم در اینجا. من نه تنها عالم دین اسلامی هستم. دروغ چرا میگی؟ چی توهین کردم؟ چی توهین کردم؟ شما توهین کردین. لطفا در مورد کسی قضاوت به جای نبکنین. این کار اسلامی نیست. از همیشه که دیروز میگفتیم منابقه های دین و سیاست و فلان و بسمگان هستیم. کی گفت؟ حتی در مورد دیگر یک جمله هم نمیفهمین. یک جمله آمدین در مورد کسایی که در غرب کسایی هستند که خون میتن بر اسلام. ما کسایی هستیم که زندگی خود را، وقت خود را، پول خود را یا تو سر موضوع باز کو کنه. سر موضوع باز میکنی نمیکنی؟ باز نمیکنم. من باز نمیکنی. برو دیگه. چی ضرورت چی داری که اینجا در لایف آمدی؟ دعوتگر اسلام هستی به مجاهدین دین را تخریب میکنی. کسانی را که در مقابل اشغال استادگی کردن تخریب میکنی. کسانی را وحشتگر و تروریست خطاب میکنی که همش به خاطر اسلام خون ریختاندن. در اروپا خون به خاطر چی ریختاندی؟ کدام اندلس فتح کردی؟ دیوانگی تا میکنی. موضوع بل خو دغه بل ورور چې مان لاندې مهرباني وکړه. ورور السلام علیکم. ولا نه پوهېږم چې دا نن زما انټرنیټ کې ستونزه ده. سلام علیکم. مهرباني وکړه. انجینر صاحب زما غږ لرئ تاسې؟ هو غږ دې شته. السلام علیکم قاری صاحب، جنرال صاحب او لیوال صاحب او انجینر صاحب. موضوعتان از پیش رفت نمیفهم موضوع چی بود، ولی من یک سوال از شما داشتم، از همه تان البته. مهرباني وکړئ شکیب وروره ستاسې د سوال نه مخکې دغه ورور چې و د فرید فیاض وکړ شوی و دغه په سوال زه اساسا پوه نه شوم دا دې څه ویل مبین صاحب تاسو وروره د دې هغه داسې سوال نه و
جنرال صاحب ورته ډېر ښه ځواب ورکړ. د هغه استدلال نه و، د هغه هدف معلوم نه و، هغه بس هسې راغلی و ځان سره لګیا و، د هغه سوال هېڅ معلوم نه و. هغه وایي چې دا دغه کوم هغه چې وویل قاري صاحب وایي دا ماته ووایي چې دا حدیث ده که آیت ده. ما چې ورته وویل چې ښایي زه به یوه پوښتنه تا نه وکړم چې علمي سویه دې معلومه شي، بیا به بحث ته داخل شو. مال د کلمې فرایض راته ووایه. هو د تې شروع یې وکړله سړی یوارې وایي زه دعوتګر د دین یم. دغه هدف و چې موږ پاتې راولي. قاری صاحب هغه خپله غلط ویلې اله نه ده. دغه ورور که زما غږ اوري، نن خو ناوخت دي، سبا د دی لایف ته راسي سپیشل به د دې لپاره موږ لایف جوړ کړو. دی دې راشي د دین د که چېرته دی رښتیا اسلامي دعوتګر وي، د موږ په اړه کوم شکوک او شبهات لري یا کوم تنقیدونه لري، موږ به انشاءالله په ډېره سړه سینه او حوصله ځواب انشاءالله. ستاسو حوصله ستاسو حوصله ته مونږ قدر کوو، خو دا سړی